log to the base am ضرب log to the base mn is equal to log to the base an دا موږ سره څلورم لاله پروف کوې نو موږ سره دې ته وګوره لیفټ هینڈ سایډ باندې پیرین راوړو لیفټ هینڈ سایډ پر راوړو نو لیفټ هینڈ سایډ کې ورا سکو چې دا log to the base am به واخلو د x برابر لیفټ موږ به څه لکو log to the base am به د x برابر شي نالک لاگریتمک فارم با کنورٹ کو ایکسپوننشل تا نالک تبشی ایم از ایکول ٹو اے ٹو دی پاور ایکس اور دیتا وہ ایکویشن نمبر 1 ور دبا شان دی دایو وجہ دے لا ٹو دی بیس ایم ان با افلو دا وائی برابر اور نالک دا کنورٹ کو ایکسپوننشل فارم تا ایم از ایکول ٹو ایم کی دی پاور ایم کی دی پاور وائی خاصن تو ورکان دیتا ہوں سرا ایکویشن نمبر 2 ور اس دس دل تو ور ایکویشن 1 کے دا ایم قیمت سے دے اے کی دا پاور ایکس بھی نہیں رکھا یس ایکویشن 1 کے دا ایم قیمت تے اے کی دا پاور ایکس اپ ایکویشن 2 کی مرا سرا ایم شتا نمون بلا سیو کو کو ایکویشن 1 نہ بعد دا ایم قیمت اے کی دا پاور ایکس دل تک پوٹ یس پاور اپوزیشن یس دا ایم قیمت سے رکھا اے کی دا پاور ایکس دا برابر اخلو په ایکویشن 2 کې به دا ایم پر ځای باندې ولګو پاور اپوزیشن دا تر څو لیکو پوتینګ پوتینګ دا ویلیو اف ایم فرام 1 فرام ایکویشن 1 ان ایکویشن 2 ایکویشن 1 نه بعد دا ایم قیمت چې ده دا ایم قیمت کوم سره کم اے کی دا پاور ایکس را کړل هغه په ایکویشن 2 کې ولګو دا را ایکویشن 2 موږ سره سیم پلای کی ان از ایکوال ٹو ایم کی دا پاور دا ایم کی مت بلګو کنه ایم کی دا پاور ایکس دوبارہ تبشی لاگ ان مو واسطو او الگ نہ اے اور سب شو او ایکس وائی چ دے داخ کا طرف شو اس الگ دے تو ایکویشن نمبر اے ور ایکویشن اے بولا ور کو تو ایکویشن اے چ مو کس چل تو دا ایکس او دا وائی ویلیو بلگو دا ایکس ویلیو مو گسا واسطے وا لاگ دا بیس اے ایم مو واسطے او دا وائی قیمت مو واسطے او لاگ دا بیس ایم ان مو واسطے دا ور سر سی شی لگا لاگ دا بیس اے ان is equal to the x قیمت کو واخلو log to the base a m اور ضرب دے تے ضرب تے پکا ہی نا اور دے y قیمت کو واخلو log to the base m n نال کان مو وچ دے نو سچ چلو کو دا ودی خورا اور دا باخ او بوز مس بشی log to the base a m ضرب log to the base a n is equal to log to the base a n اور دی پراپرٹی تے سو یرا کا دا مندا تے ویلو چلا کا پرس کو a is equal to a دا دے پر a is equal to b نالک دا موږ داسې نیو چې تو بي زي کوټو اے او دې تصوی نشته کا ریفلیکس یو پراپرټی سو ته ریفلیکس یو پس سره چې دا نه یو واخ باندې په مراوالو نه دلته مالک دلته ریفلیکس یو پراپرټی استعمال کړه دا موږ سره رائټ هینڈ سایډ ډېر هینڈ سایډ برابر شو